بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو السلام علیکم. زه ستاسو قربان یم سبحان. زه موجود یم په محله کوالټیان نمبر 2 کې چېرته چې زمونږ سره مشرانو موږ سره رابطه کړې چې زمونږ د کوڅو څه بد حال دی. موږ سره موجود دي د دې محلې اوسېدونکي او زمونږ د سوکنو نایب ناظم جناب حاجي احسان الله بھائی هغه موږ سره موجود دي. هغه د هغه ډېره مهرباني د هغه ډېره مشکور یو چې هغه موږ سره راغل او د دې خلکو خبرې وشتو او د دې علاقې بلکې د علاقه د هغوی د هغوی بهتر زموږ نه او د دې خلکو نه بهتر هغوی ته پته ده چې دې علاقې څه چې صورت حال دی په دې علاقه کې. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام احمد بھائی. صحیح شکر سر. د دې علاقې د خلک ته د دې د نکاسۍ او پرابلم دی چې زمونږ هلته کې اوبه درېږي، تاسو دې باره کې سر څه ویل غواړئ؟ ډېره مهرباني نعمت بھائی. دا زما خپله محله ده، دلته زما مړی ژوندی دی، تګ راتګ دی. زه راځم هر ټایم چې دا خلک ما سره رابطه نه، بلکې زه خپله دلته کې راځم چکر راوهم. مخکې ورځو کې دلته کې دا مسله وه د کورونو والا خپلو کې ولې چې دا اوبه په ځای ولاړې وي او دا ځای کې زموږ د کلي یو مشر چې د هغه د خوا شاته پټې دی د نکاسۍ اوبه د دې کورونو په هغه طرف باندې سمې وې، هغوی بیا هغه اوبه بندې کړې وې. ما ورته ریکویسټ وکړو نو هغوی هغه اوبه کولو کې عرضي طور باندې چې بهی تر څو پورې ما دا کوڅه نه وي جوړه کړې، نو تاسو مهرباني وکړئ چې دا اوبه په دې طرف باندې ځي چې کله کوڅه جوړه شي نو موږ به د اوبه دې خوا د مین لښتي ته راوړو. اصل کې مسله دا ده نعمت بھائی چې د ریسورسز فنډونه کم دي او کلو کې مسایل زیات دي. دا خلک خو به ګیلمن وي، خو ګیلمن په دې باندې ځکه د دې ګیله په سر سترګو ټولو نه ډومبنی چې کله زما په ناظمۍ ټرینور شروع شو نو ټولو کې ډومبی دا سړک په دې محله کې ما دا سړک شروع کړو. لا یو محله کې نه ما چې ته کوڅه کې کار کړی و، نه چې ته لښتې جوړ کړی، ډومبی ما دا سړک جوړ کړی. خو ولې چې د مین زمونږ د نکاسۍ مسله حل شوې نه ده، نو که تاسو اوس وګورئ نو د دې سړک داسې صورتحال دی ته وایې چې د دې 50 کاله شوي دي چې دا سړک جوړ شوی دی. د دې لا 3 کاله 4 کاله هم نه دي شوي چې دا سړک مونږ جوړ کړی دی. واپس د هغې صورتحال دی زمونږ خویندې میندې په تکلیف کې وي، د اوبو کې همداسې روان وي. نو مسله دا ده اوس کټ اټ شارټ صرف اوس د فنډونو ته مسله ده. فنډونه راغلي دي، ټینډر هم شوي دي، خو اوس چې کله دا وبا راغله نو ما د خلکو سره د شپې میټینګ وکړو. کم چې عرضي طور باندې لږه ډېره څه شګه وغیره وه هغه مونږ په خپل ما د خپله جیبه دغه کې واچوله د کوڅه کې، دی سره ما په خپل چې څه مدد کېدو هغه مې ورسره وکړو. اوس فنډونه راغلي دي، زمونږ ټینډرې شوي دي، خو چې څنګه دفتر کولو شي نو انشاءالله د هغې نه پس په د دې کوڅه باندې هم کار شروع کېږي او د دې نکاسۍ دا پروجیکټ لږ غټ دی. دې لپاره موږ خپل مشرانو سره رابطه کړې ده. انشاءالله په کلي کې چې لومړنی پروجیکټ شروع کېږي نو هغه به د نکاسۍ شروع کېږي. چې دا مسله حل شي نو انشاءالله زموږ د دې کوڅو د لارو دا ټوله مسله به خدای حل کړي او ډېر ښه طریقې سره به دا کار وشي. ډېره مهرباني. او موږ سره د سوکنو نایب ناظم احسان الله بھائی، موږ د حاجي احسان الله صاحب دوباره نهایت ممنون و مشکور یو چې هغه خپل قیمتي وخت نه وخت موږ سره راغل. ډېره مهرباني. د الله پامان.